علیکم درنو دوستانو، نن په دې کار کوو چې څنګه د ورډ په پروګرام کې د سر را په هره ورقه کې په جدول کې موږ ته تکرار شي. فرضاً زه دا جدول لرم، ما جوړ کړی ده. دغه را غواړم چې دغه نوم و شمېره و دا ټوله په د هرې ورقې په سر کې ماته په جدول کې راوړل شي. ډېره اسانه طریقه او ډېره پرکاره طریقه چې اکثره وخت موږ تاسې ورسره مخ کېږو، خصوصاً په اداري کارونو. اوس دا ورقه ده، دا د سر را نه لري. زه غواړم چې دغه را ماته راوړل شي. نو دا په دوو طریقو سره کېږي. اول به دا انتخاب کړئ، بیا به راسئ دلته اوس اتومات یې ټیبل پیج لیاوټ راوړ. پراپرټیز ته به راسئ، په پراپرټیز کې به په را کلیک وکړئ، دلته به دا سلیکټ کړئ او اوکې به یې کړئ. اوس که تاسې وګورئ دا دلته اوس دا د دې هرې ورقې په سر کې موږ ته هغه د سر را تکراراً راغلل. او بله طریقه یې دا ده، اوس فرضاً موږ دا زه راځمه دا جدول انتخابوم، راځمه اوس دا د ما انتخاب کړی ده. تاسې که وګورئ ما کنټرول زیډ کړو، بېرته هغه مخکې کار ایسته شو. راځو دلته یې بیا لنډ شارټکټ ته په دې باندې کلیک کوو، ریپیټ هیډر راز. دلته چې مو کلیک وکړو دا د لاندې به دغه راګانې موږ ته څنګه شوې راوړل شوې، او بیا به د دې مشکل نه وي چې موږ تاسې له دې سره ستونزه کې واوسېږو چې دا نو ولې په دغه ورقه کې دا هغه د سر را نه ده تکراري شوې. دا خو ما تیار جدول جوړ کړی ده. تاسې کولی شئ چې فرضاً زه به دا جدول نیمایي ډیلیټ کړم، اولې ورقې ته بیا راوړم. اوس دا جدول د زه یې ډیلیټومه، دا پاتې برخه یې اوس دا ده. اوس که وګورو فرضاً زه بل جدول جوړوم، غواړم چې دا هم اتومات راته راوړي. اوس دا دلته مې کلیک وکړو، دا انتخاب شوې ده چې ریپیټ هیډر را ده. زه راځمه دا د پای په خانه کې کلیک کوم، ټاب وواهم، ټاب دا ده. اوس نوی جدول راته جوړ شو، هغه د سر د هیډر را پکې راغلې ده. مننه، په دې هیله چې یو څه مو تر زده کړي وي. ستاسو د دعاګانو په هیله.